बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास सेकंड ईयर केमिस्ट्री दा पति की टॉपिक मुंगा को ची कम पीरियड नंबर 3 दे दागे ची कम एलिमेंट्स दी दागे په باره کې موږ خبره کو چې پیریډ نمبر 3 کې کم الیمنٹ داسې دي چې هغه په اس بلاک کې دي کم داسې دي چې هغه په پی بلاک کې دي نو زموږ سره چې کم پیریډ دی پیریډ موږ د وایو هاریزنټل روز ان پیریاډیک ټیبل کله چې موږ د پیریاډیک ټیبل خبره کو او پیریاډیک ټیبل کې چې کم هاریزنټل روز دي یعنی پیریاډیک ټیبل تاسو ځان ته مخامخ کړئ او په دغه پیریاډیک ټیبل کې د ګس طرف نه تاسو شروع کړئ او خې طرف ته تاسو ځئ نو دا یو رو دی مطلب دا یو قطار دی خو دا قطار چې دی دا هاریزنټل دی هاریزنټل مطلب دا دی چې داسې پروت دی دسی د ګس طرف نه شروع کړئ او دسی خې طرف ته ځئ خو تھرډ نمبر لاین ته راشئ یعنی تھرډ نمبر هغه ته چې موږ پیریډ وایو دا ولاړ شي نو دغه ته موږ ګروپ وایو او دا داسې پروت شي نو ته موږ پیریډ وایو نو پیریډ نمبر 3 باندې چې خبره کوو نو پیریډ نمبر 3 کې چې کم الیمنټس دي نو دا الیمنټس نومونه ما لیکل دي څه کوي پاکي سوډیم میګنیشیم الومینیم سیلیکان فاسفورس سلفر کلورین او ارګان نو دا ټول الیمنټس چې دا په پیریډ نمبر 3 کې دي نو اوس دا کوم الیمنټس نومونه چې ما واغوست د څو دي چې کوي 1 2 3 4 5 6 7 8 اته الیمنټس نومونه ما واغوستو نو په دې اتو الیمنټس کې کم الیمنټس داسې دي چې هغه په اس بلاک کې چې دي پراته دي اس بلاک مطلب سره چې داغه اخرنی الکترون یا هایست انرژي الکترون چې دي هغه په اس سب شیل کې پراته دي یا زو دا ویل شم چې کم اولنې شیل کوم ته چې موږ کې شیل وایو په کې شیل کې پراته دي ځکه چې اس سب شیل چې دی هغه زموږ سره په کې شیل کې نو ځکه د اس بلاک الیمنټ چې دی هغه دوی نو په دې الیمنټس اته الیمنټس کې کم الیمنټ داسې دي چې هغه په اس بلاک کې دي یو پکې سوډیم دی یو پکې میګنیشیم دی نو دا سوډیم او میګنیشیم چې دي دا زموږ سره په اس بلاک کې چې دی پراته دي کوم اولنی دوه ګروپ چې تاسو سټډي کوي نو دا سوډیم میګنیشیم په هغه کې راځي او دا سوډیم او میګنیشیم زما سره سي دي دا میټلز دي د میټلز په اړه کې تاسو ویلي چې پری الکترونیوم سره الیکټریسيټي پاس کیږي هیټ پاس کیږي نه هغه ته څنګه سوال میټل وایي ول زموږ سره پی بلاک دی یعنی په دې اتو الیمنټس کې کم الیمنټس داسې دي چې هغه په پی بلاک کې پراته دي د دې خبرې مطلب دا دی چې کم الیمنٹ داسې دي چې د هغوی هایست انرژي الکترون یا چې د دوی کم اخرنی الکترون دي ناغه په پی سب شیل کې چې دی پراته دي ټیک شو نو دغه ته مونږ وایو پی بلاک بس یې وایي په پی بلاک کې یو زما سره الومینیم دی بل سیلیکان دی دا دواړه زما سره سي دي دا میټالایډ دي کله نه کله دا میټل کار ورکوي او د نان میټل کار هم ورکوي نو دغه ته مونږ میټالایډ چې دی هغه ته وایو دا غیر علاوه فاسفورس sulfur, chlorine and argon are non-metals. Aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine او argon دا ټول زموږ سره په پی بلاک کې دي خو الومینیم او سیلیکان چې دی دا زموږ سره میټالایډ دي فاسفورس سلفر کلورین او ارګان چې دي دا زموږ سره نان میټلز دي د پی بلاک مطلب سره چې کله مونږ د شیلز خبره کوو سلور شیلز دي زموږ سره کې ال ام ان نور پسې هم دي او مونږ د بنیادی د سلور خبره کوو نو زموږ سره چې کوم ال شیل نو په هغه کې زموږ سره دوه سب شیلي یو اس یو پی نو په پی بلاک کې زموږ سره کم الیمنټس دي نو دا غي هایست انرژي الکترون چې دي هغه زموږ سره په پی سب شیل کې راځي نو ځکه دا پی بلاک الیمنټ چې دی هغه ورته وي وس د دې سوډیم میګنیشیم الومینیم سیلیکان فاسفورس سلفر کلورین ارګان د دې کوم الکترونیک کنفیګوریشن نه اغه ده د دغه الیمنټس کم ګروپ 3 چې دی د دې الکترونیک کنفیګوریشن ته یو په دې کې دا الیمنټس چې کوی دا ما الیمنٹ لیکل لے دا ما سمبل لیکل لے دا غیر سره سره اټومیک نمبر او دا الکترونیک کنفیګوریشن نه شي کوئی सोडियम मैग्नीशियम एल्युमिनियम सिलिकॉन फास्फोरस सल्फर क्लोरीन अर्गन دا एलिमेंट داسې دي چې دا زموږ سره په اس سب شیل په ګروپ نمبر 3 کې چې دی هغه پراته دي سوري بیا زما سره سوډیم د سوډیم سمبل زما سره ان ای دی د دې اټومیک نمبر 11 دی د میګنیشیم سمبل زما سره ام جی دی اټومیک نمبر زما سره 12 دی الومینیم symbol AL atomic number 13 है सिलिकॉन symbol SI दे atomic number 14 है phosphorus symbol Fe दे atomic number 15 है the sulfur atomic number 16 है और symbol S दे the chlorine symbol जी दे S दे atomic number 17 है the argon atomic number जी दे 18 है और symbol AR दे पर ये तो सिर्फ 3 को नोर बनता सपोज the sodium electronic configuration mun ga wayu से कोई 10 electron sudi 11 दी
د دې الکترونیک کنفیګوریشن به داسې کوي دا ما لیکل 1s2 د دې s مطلب دا دی چې s سب شیل د سره به دوه الکترون راشي د دې 1 مطلب څه دی چې دا k شیل دی د دې 2 مطلب دا دی چې دا زما سره دویمه شیل دی خو په دې دویمه شیل کې زما سره څو سب شیل دي دوه دي یو s دی یو p دی نو د s سره دوه الکترون راځي د p سره 6 راځي دا 3 چې دی د دې 3 مطلب دا دی درېمه شیل دی او د سره یو سب شیل دی چې هغه زما سره s دی یو الکترون به دې کې راغی 2 2 شپږ او یو د چې کله تاسو شمار کې د 11 جوړیږي نو په دې طریقه مونږه د سوډیم الکترونیک کنفیګوریشن کوو دویمه تراله میګنیشیم د میګنیشیم سره څو الکترون دي 12 دي نو څه کوي دلته ما لیکل 1s د دې 1s مطلب دا دی دا 1 زما سره مطلب دا دی چې دا اولنې شیل له او د s مطلب دا دی چې په اولنې شیل کې یو سب شیل له هغه زما سره s دی نو د s سب شیل سره څو الکترون راځي 2 نو څه کوي دلته کې ټول لیکل دلته کې ټول لیکل مطلب دا د دویمه شیل له د دویمه شیل سره 2 سب شیل راځي یو s او یو p د s سره s سب شیل سره همیشه 2 الکترون راځي د p سب شیل سره همیشه شپږ الکترون راځي دا 3 چې ما لیکل دا درېمه شیل له په درېمه شیل کې اولنې سب شیل چې هغه s دی نو د s سره ما تاسو ته چې 2 الکترون راځي دا یو د کوم څه کوي نور بیا تاسو چې په دې درو پوه شئ په نور بیا پوهی الومینیم اټامیک نمبر 13 دی مطلب د سره 13 الکترون دي نو څه کوي دا اولنې شیل شو دا دویمه شیل شو او دا درېمه شیل شو نو په اولنې شیل کې یو s سب شیل نو د s سب شیل سره 2 الکترون راځي ټیک شو بیا زما سره دویمه شیل چې د سره 2 سب شیل دی یو s ته یو زما سره چې p دی نو د s سره 2 الکترون راځي د p سره چې شپږ الکترون راځي د دې 3 مطلب دا د درېمه شیل له د سره دا 2 شیلونه دي ټیک شو s p d موږ به دا شیزو د s سره 2 الکترون دي د p سره چې یو الکترون دی نو په دې طریقه د ګروپ 3 دا باقی الکترونیک کنفیګوریشن چې دی هغه تاسو کولای شئ ګورئ شیل زموږ سره چې دي کې ال ام وغیرہ سب شیل چې دي هغه اس پی ډي اف اس مطلب شارپ د پی مطلب چې دی هغه پرنسپل د پی مطلب چې دی پرنسپل شو د ډي مطلب ډیفیوز ها اس پی ډي اس پرنسپل پی مطلب پرنسپل ها د اس مطلب شارپ پی مطلب پرنسپل ډي مطلب ډیفیوز او اف مطلب چې هغه فندامنټل داسې راځي ها نو که په دې باندې کې تاسو ته څه مسالې یا چې تاسو نه پوهیږئ نو تاسو ماته په کمنټ کې ویلی شئ او دا د ګروپ 3 باره کې معلوماتو بیا د دوی کوم الکترونیک کنفیګوریشن امید کوم پوه شوي اسان دی که بیا پکې هم څه مشکلات دي څه ګران دي نو تاسو ماته په کمنټ کې ویلی شئ چې هغه مشکلات چې دی هغه تاسو چې دی دا ټاپک چې دوباره اپلوډ کړم یا دې مزید نور څه اپلوډ کړم چې تاسو مشکلات چې دی حل شي تhank you ډېر